مونه میاش دروجه دا برکت میاش تا چې پدی برکت میاش کې نه خلک تاسې غلط کارونه کوي چې وس عزت مونه په ځله چا ساده کې یو وخت بل د پنزو بچو خزر دې د سخت به درد سره قتل کړی مینوال چې دغه خزر اخر داسې کم ګناوه معلومات تاسو ته پدی ویډیو کې د انسان دا ویډیو تر اخر پورې ګور چې تاسو ته پوره معلومات ورسی کې د دې معلومات نه مخکې تاسو ته دا یاد ګینو کوم تاسو کو چاري زمو پدی سوپر کلیک چینل کې نه وي چینل هم نه وي سبسکرایب کړم مهرباني وکړئ تاسو زمو دا سوپر کلیک چینل سبسکرائب کړئ خو کې وساده ټلې نشان وخه چې خا یو نه معلومات ویډیو تاسو ته فاسانې باندې تر وایسي عزت من اوسو سم تازه وسم عزت من او تازه دستور ګلان د داسي ویډیو تیار شولا چې یعنی په ځین لا چا ساده کې یو خاون را پاسې د دې چې د دې خزې 15 بچیم دي او دغه د آیسو نشه به کوله عزت من د زناوي په دغه ټیم کې نشه کړ چې دغه مدا نشه و کې نو دوه درې وځي به دغه شانتي خوب بدل نه در او چې خلاص ته د خیر شو نه کار با پکی بیا کای خو عزت من نه پیغام چې دې مردا دغه مردا نشه کړد خپل خزه ته خیر شوې ده چې عزت من د دې نمخ کېم د زناور دغه خزه بل پلار کا ترې و چې 15 وسی مرور ناشته و چې د اغه نه بعد به ته راغله نو د زناور خپل خزه ونی ولا خپل کامل ته د نه نه کړل چې عزت من د دغه ټیم کې 15 بچی مو سالور زامن او یو لور مو چې کامل ته د نه نه کړ ظالم عزت من چې کامل ته د نه نه کړ اوري پسر باندې و خلا به و شک د اغه نه بعد ولا به خپل می ال سی ولا وت او ال علی کلا چې سټم کې دغه زناوت د کامل نه به حتا وتلو نو په کامه کې کاپړې مپل د وینو ایو شې صفاکو بس هوا تو د کامل نه او بهر هوا تلو او بچي چې خبر شونو بچو پچو چغو باندې ځان او وجنو او ټول کله خبر کړو چې خلک راغل نو دا خو ته یعنی په قطر کړل دا پولیسو چې دا غمر او چات کو او پوسټ مارټم چې وکړو دا خزه بی ګناه ډېر زړه سخت قتل کړ بی ګناه قتل کړو عزت مات تر اوسه پور دغه قاتل لانی د گرفتار شې پولیس دغه په تفتیش کې ګرځي چې دغه قاتل دی ونی ویل شي او دغه قاتل ته د ټولو نه سخت سزا ورکړ شي که عزت مانه چې د دې خزینه سالور زامن او یو لور ته نه پاتې شول منوالو د دې په حرام انستاسو څخه ده چې دا دی ونی ویل شي او دې ته د اخر کما سزا ورک موږ د سې عزت مانه نه معلومات د دې پور د نیو معلومات په اړه د سې زمونږ د سوپر کلیک چینل ته سبسکرایب کړئ پاکو ساده ټلې نشانه وخه خا یو نیو معلومات ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې تر وایس.